بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم ليس كمثله شيء وهو السميع البصير وقال عز وجل بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لما خبرت بلك توجوك أو د مفتي صاحب او زمونګه موجوده مناظره اصل کې تشریح او دویم کلام الله او دا امر کې کوم خبرې وښوي او دا اصل کې د اصل موضوع نه هټ کړ شي چې مفتي صاحب ولزه پښو اسلام جرحه پیش کومه مونږ ولチナ د خصم جرحه مونږ نه منو داغه د فارم دوه کتابونه پیش لاره په تکمیل او دارنګ محاکمۃ ال احمدین د نعمان الغشی ا الحمدلله وښه دو مبتسب دا احناف نن موږ دا پیش کړی شخو اسلام شخو اسلام دی کوم چې مجسمی هغه ته شخو اسلام می دایې ګنا ده دا. یا چې دا سوګه ته شخو اسلام وي دی به مجسمی او یا چې دا چا ته شخو اسلام ویل کې ګنابه خسرې ته یو کارونه کې یو کې یا به دا جاریح مجسمی نو زکات شخو اسلام وي او که جاریح مجسمی نو به دا مجروح شه د واقعي خسرې دی او دا شخو اسلام دی او دی مجسم نه دی دوم نمبر کې زيده خبر کوم چې فدي اومت کې دوړلې دي یو مثبتین د صفاتو د باري تعالی دی او بنوفات دي یو هغه دي چې نفقای دک معتزله جهمیه د نفوات قرامته ولات النفات شوته نفات غلات النفات غلات و غلات و النفات او درنګي د زمون ګرونا اشعره متوریدیه دوه په نفاعه تو په زممن کې دي ځکه چې لکسي په تو نه د bari تعالی منيو په نورو کې تعویلات تحریفات کوي دا ټول معتله دي مونږ به یو وړي کې تدل دا ټول معتله دي الله سبحانه دا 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 و تعالی د هيجیتو کې دی موجوده ده الطريقه دا چې مثبتین د صفاتو ته د وخت مجسمه ویلی شي دا یې ځکه څوک چې د الله صفات ثابتې ارو ته مخالفین مجسمه ویلې لکه مثلا معتزله ما تريد شاعرات مجسموي له درست حوالہ پیش کوم پدې زمن کې بني تي م ته مجسموي لشي چې هغه الله د صفات مثبت دي ابن قیم ته ویل شی ابن خزیمه ته ویل شی دي قدیمه او حدیثه ټول محدثین ته او علم ته ویل شی مجسمه زده دی مبارکه یو درې حجه الله د شاول الله صاحب 191 رايف ان المفهوم عند السنه من كل ذلك غير ما يليق بجناب القدس دله سم ثابته بسر ثابته نوياباغه وګوستره کې وړه تاسو وګ خلاص په دغه صفاتو د پتہ سواري دي بیا فرمای واست طالها وراینده صفاتو په له حدیث دا, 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 دا زم سرا شرف اکبر د بيسم فقط كفر ومن انكر ما وصف الله بنفسه فقط كفر ور ته تشبيهم كفر تعتیلم كفر وقال اسحاق بن راوي من وس الله بشبکته بن تیمه تجسيم و دا معتل دا نعم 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 ولذا قال كثير من أئمة السلف علامة الجهمية تسمية أهل السنة المشبهة فإنه ما من أحد من نفات شيء من الأسماء والصفات إلا يسمى المثبت لا مشبها حتى بعض المفسرين كعبد الجبار والزمخشري وغيرهما وغير وغيرهما من المعتزلة والرافضة يسمو يسمون كل من أثبت شيء من الصفات وقال برؤية الذات مشبهة نعم سوق الله رؤية ثابتة عبد الجبار وزمحشري مشبه مجسم عبد الجبار دا از مشرک په متزیلین د تکرې دیور الګي او مونږ چې د الله صفات ثابت ویه ابن تیم ابن قیم ثابتاته مجسمه مشبهه وي دا ان جب او کنه خو همین نه جب نه دا زغرا کلا دا زغرا کلا د دمرکوا الجامعره دا دجی الجامعه چې په دې کې عقایده او رسائل د رسالت جوعدی به 68 قیدی دي پدې کې اعتقاد الرازيان دي ابو حاتم الرازي او ابو زرعه دا صحفه دا اول جلد موږ سره دا دوه جلد کې راغله نو اول جلد دا او 222 صحف 200 نه 255 525 صحف دا شيري الجامع ما سره پروت الجامې دار خداره شاقي د بيانې دا د ابو حاتم او د بزرعه او پسننت سره کوي سره سره بوس دغه هغه عقیده دغه د اعتقاد نظر په سند سره سند اول ذکر کړي دا روغ باسه د جامع په اول کې دغه سند ذکر کړي دا باسه

وما يعتقداني من زال يقولك ده ابن بطحه وعلى دشنه ابن بطه استاذ دشنه فرماي و هي علامه الزنادقه تسميه ما لا طريقه شبيهه ده ده اول جلد جي او 525 550 و هر في سبكي جرح كده جرح ذات

او دا زړاستیلاده صبح کې او د ټولو معطله ده يريدون ابطال الاثر وعلامه الجهميه تسميته اهل السنه مشبهه او د جهمي علامه دا چې ديو دي ته مشبهه مجسمه وي او علامه دا قدريه دا ته تسميته الله سر مجبره وعلامه المرجئه تسميته اهل السنه مخالفه ونقصانيه الى اخره وعلامه الرافضه ها پدې کې بیا 534 کې

بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد بسم الله الرحمن الرحیم شیخ شه مبارکه تا سچ دی وی د دې پټیټی ځم تا سره اتفاق دی کدی کې موږ تا سره په یو لفظ کې هم اختلاف وکړو نتره شو موږ ته چې مفتش هم دا ثماله پدې لفظ کې خلاف تا و موستمو موضوع نه دا زاک الله نه تا خوشاله ساتي زمو موضوع تا دا سره داد د دا دې دا ټرم جماح خیال داوچه تعصوبات د ابن تیمیه د کتابونو نه در رت تقسیم حواله مال راکه جمګوس مقصد د دې 18 مېنې د دې 18 تسوی په پختو کې یمبره ینی د دې نمبر نشست نشست د دې نشست سمو مقصد د دې تعصوبات د ابن تیمیه د کتابونو نه د نفد تقسیم حواله راکه اوزبدی دی تیګه کتابونو نه چپکمه عبارتوباندي زما يا ثراست او زما ذهن وې چې دا تقسيم د بتاله حواله درکو نام الله تعالی نا چې نسته دی ویل دي چې د موږ ترنښت اختلاف نشته مونږه چې څوک چې مجسمه او مشابه اهل بدع راغلي بي او دا اهل بدع تاسو اهل حدیث او د تقسيم پکې نه نیو مجسمه توي خدای <laughs> <devam> دی ځان لږه چې تشېم پکې نیو او مجسمه وتوي خدای دی ځان لږه او چې تشېم پکې وي او مجسمه وتوي نو بیا بیا راځه راځه دا نه دوی ما خبر بل نه نه چې راکمه تاسو د همره کړه چې تاسو حوالہ ورکنه شرع اکبر او بیا د رسټو ته وي چېونی ته ميه ته ویلی دي چې دا مجسمه لري جی دا که سٹاف عبارت خدا د امام ابو حنیفه پر شرع اکبرو ودارست ترجمه او دارست تو توضیید چې کومه وکلا کلا ګپلګو دا سواته وا 50 دا تشریح سواته وا او خیر دی د ماشنای دا کومه بار چې ما قبولوي دا لخرو راس وبنو خدای ابن تیمیو نو بشرحه فق اکبر کی کتابه چاو خو کدا نو بس یو 50 روپیا به، امیر خاط کی خوشته کړي، امیر خاط کی ما خو بل خاط 100 روپیا راکته، ها بیا تاسو د ابو خاتم صاحب کوم خبره چوکلا دا اسهل کی دا جامع ما سره پرته را لوی اکثرنا کلکیتہ سخر غره دوی چکم اقایت نقل کړي نو دا اقایت د ابن بطان نه نقل کړي او هو ضعيف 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 درې خلل نقل په هو متنازعون د موستر په کی جګړه ده او دې اکسل به نقل کید نو را حق اصحابونه چېغه حلال دی او پلان پلان دی هغه کله مو ستاسو جگړه څنګه چې تماس سره ما صورت دی هغه باندې او تاسو څنګه ما سره اشعره لمنې دا حشریان او دا مجسمات تاسو سره لمن نن پريخه پکېګه مها بل نا خبره چې تاسو یې چې بحاتم ملي دي او بیا متسبیات تاریخ په برابر کوو چې دا بسو بکیرته نو تادله لاسره ما جنتی کی او په جنت کې الله پاک یو ځای راځي خدما چې لګداسه مرتبه او چتی او سره رانه دا سرګلاند ده سرې یو ځای نه نو د دې کې د شېخ شه مبارکه نشتا د سوبکینوم پکې نشتا دا تاتې سماته وي زم ما په دوست د سخت چې دا سدي وي دا ټیک دې کې زمونږ اتفاق ده دې کې نو ما څه اختلاف شي څوک مجسموي وي او کیا کې تجسیم پروت وي او نه ته مجسموي معتزله راولګي د ټول معتزله امام ابو حنیفه رحم الله تعالی غند نشبطونه نه دې کړه ولیدو جاسم امام احمد ابن حنبل تا غند نشبطونه نه دې کړه ولیدا خلق را لګېدل لري امام ابو حنیفه مرجینه دی ویلې د هغه ائمه تعالئ چې کوم ائمه کوي ائمه او هغه د امت اتفاقي هغه د اهل بدع او د طرفنا عموم چې کوم ردونه ورودیږي هغه کې زموږ ستنه اتفاق دي هغه کې زموږ ست نه هیڅ اختلاف نشته næڅې چي دیوي الله دې پیرامو استانو د municipalities خدا از ما موضوع نه و د پوسرا شپ په موضوع ته زم ما په موضوع کې دما په موضوع کې دا ما په لاس کې تل بیان تل بی او, او تل دې سي جحمیاله او جلب خو مهماله او شيخ سيدنا خو تر دې اشو امام امام فمانه د دې سره چی پوي چې ورې دې کله جحمیو وې نو مراتب نه مورې باندې دې ورې ښه سکه پدی باندې تشریح کړه حقیقت نه کنا بیا ودا صح چې په کار د حقیقت په ریکاله نو د دراجي په کوم کتاب کې رات دراجي په کوم کتاب کړه په اولو فصول کې دې لګیاله چې زرت کم پراجي باندې نو دې سکه ویلې تشریح کړه سکې تشریح کړه سکې تشریح کړه چکاله دی وی خاص کار تلبيس او جحمیه کی چې جحمیه امرات نه شاعرما توري دیانه دغه یو طرف ته پوکتا مې پلاس کړنه راغلی او د جیل نمبر 1 او سفر نمبر 400 ګوره دا مونږه دا خفقه باندې زولک توتیو ته مهي ته په خبره وای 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 جناب یې مونږه خفقه دې باندې راغلی چې دا هتاش معنی کنه چې تجسيم ښه نه دي اودام تاسو باندې چې مجسمه خلق نه دي راغله <تصفح> لکه دا <لگتا> اتفاقي شي <اشیاء تصفح> دامتاسو باندې شیخ حضرت سي چي تجسيم ښه نه دي دامتاسو باندې چې مجسمه خلق نه دي نو چې تجسيم او مجسمه خلق نه دي نو ته ت تنزيه د الله کې نو لفظ د لیسه بی جسمن او د لا جسمن مخه مخه ته د تنزيه ته پاره استعماله چې ترت کې په مجسمه باندې نو د ستا سره کوم عبارت راغلی لري چې ته په مجسمه او رد کې نو د سې عبارت په چې ته راغلی نه پاره استعمال کې چې په مجسمه او رد او کې خودش به وای چې الله لیسه بی جسمن وای کړه چې ته په مجسمه باندې رد کې نو بشریت کی پلوغت کی باورف کی تاسیسه لفض راغلی دې چې زموږ جسمو او پتجسم باندې نه راکوم او زلانی نه فارغه استعمال کړي هغه لفظ راغلی لیسه بجسم یا لا جسمه یا هر څه راغلی خو نفي د جسمیت نفي د جسمیت د ما نقطې ته فکر وکړئ نفي د جسمیت الله تعالی اوجل راول درته نفي د جسمیت تعالی تعالی نه کول چې الله جسم نه دی دا بتنفیکان او چتنفیکان حضرت شیخ صاحب فرمای دا عبارتي او د تا ستا تقریبا د سلور پینزو کتابونو نه نقل کومه صحیح عبارت دا راغلي دي بسم الله الرحمن الرحيم اقول به وما كن الباري جسمن او چسي او چدا من تلبي سفر او قوى ابانات دا تاسو او دا طبعه نو دا دا یو دا دا د فکر دا به ترين کار 1 جلد او 400 صفحه دا ښه کاروش دا ډېر ښکلی کار دی جلد 400 خیر خیر نام اوه ما دا مخکړه چې دا یو طبعه نه ښه بسم الله الرحمن الرحيم أقول به وأما قول الباري جسما أو ليس بجسم حتى يقال والأجسام كلها محدثة. فمن المعلوم أن الكتاب والسنة والإجماع لم لم تنطق لم تنطق لم تنطق بأن الأجسام كلها محدثة وأن الله ليس بجسم ولا قال ذلك إمام من أئمة المسلمين فليس في تركي لهذا القول خروج عن الفطرة ولا عن الشريعة بخلاف قولي بأن الله تعالى ليس فوق العالم وأنه موجود لا داخل العالم ولا خارجه كل شيء عبارة ويشي كون الباري جسم ندي جسم دي يا جسم ندي نوي جزء دا ما الله تعالى جسم ندي دا ما تخنخ كاري تا طيب الله جسم دي دا ما يا عبارة دا دا سر نوت ام دا عبارة تتبل دي روباسم

فإن قيل المراد أنه ليس بجوهر ولا جسم قيل هذا أمر عدمي والأمور العدمية لا في العقل ولا في الحس فظهر أن هذا فاسد داهم فاسد دي جزوه جسم دي خداهم فاسد دي جزوه ليس بجسم داهم فاسد دي

بسم الله الرحمن الرحيم وايم الوجه الرابع عشر أنه إن كان الحجاب لغير جسم فبتل ما ذكروه وإن كان لا يكون لجسم فقد تقدم أنه ليس في الأقل ولا في الشرع ما ينفي الجسم فأقل كداسي سشي أو بَشَرِيَّةُ كداسي كي خيال كوي. وان اطلاق القول بان الله تعالى ليس بجسم او آه اطلاق تدي قول شي الله تعالى جسم نري ولا جوهر بدعه باتفاق سلف الامه وآيمتها بل ذلك اعظم ابتداعا من القول بانه جسمنا شو سو كوي الله جسم او سو كوي الله جسم نري نودا الله <سؤال> جسم دې د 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 دې دا کتاب کتا سو سر نیز بہتر کم خیر شتا او شتا دے شتا دے جلد نمبر ایک صفحہ نمبر ستان ستان میں دا کم تبا دے دا دا تبا دے دکتور محمد رشاد کنی خیر دے دا بزر در کم دا اس دا غنیشتا عبارت جناب بار ہے کچھر کنی نو خیر تمانے وار کنی نو ٹک تا کنی نو مانے وار بسم اللہ الرحمن الرحیم دیوی وطريق حدوث الاجسام وطريق امكانها وطريق امكان صفاتها وطريق حدوث صفاتها وقال ان هذه الطريق لا تنفي كونه جسما بخلاف طرق الثلاثه ذاك لللاش عباره ورسول وليس وليث تبيدا ان صدق الرسول لا يتوقف يا لا لا يتوقف على العلم بانه ليس جسما صدق الرسول موقوف قديمه ان الله تعالى ندان نفك الله ليس بجسم الله دا مې په الحال تاسو ته تا حواله د یو عبارت ته او صبر د ګورې او کوټیکو نو ټیکتا او موثار ازمیا دغه نبی apparatus عبارت ته یو نبی نه څه نه کوي نه اورې فدې وړې بیا ورک ماته thanked خلاص